ژوندون تلویزیون ډیر درنه او قدرمن لیدونکو سلامونه ستړي مشي په خیر راغلی شهر نه پرسان خبرونه ده قدرمن لیدونکو تاسو چې دغه ازګاګانې ګوري په دې باندې میلیونونه افغانۍ مصرف شوي او په دې باندې ډیر زیاتې د دولت د ملت پیسې مصرف شوي دي تر څو چې د دې څخه د ملي باس لپاره استفاده وکړي خو ملي باس درک نه لري دغه ازګاګانې جوړې شوي دي او دغه ازګاګانې اوس همداسې ګوري نه کړکۍ سته نه دروازه سته او نه شیشه هېڅ هم نشته او خلک صرف د عمل لپاره دغه استفاده کوي او پکې معتادین دي او عملي کسان دلته د دې سیمې څخه استفاده کوي قدرمن لوګو تاسو راځئ وګورئ دغه ازګاګانې وګورئ په څه حال باندې دي تاسو ګورئ دونکو دلته ګورئ راځه مانسکي کسان پراته دي او دین تاسو ګورئ تصویر ګورئ دا هم ازګا او دا هم د دغه سي خلکو د پاره ځای لیدونکو تاسو ګورئ حکومت د ازګاګانو جوړ کړی دی په خاطر دی چې دلته ملي ماس څخه استفاده ترې نه وکي خو نه ملي باس شته او نه دروازې صحیح سم پکې نشته یوازې فقط هغه کسان چې عملیان دي هغه عملي کسان راځي او دلته د دې څخه استفاده کوي شما چی میگن نیجا؟ برای بیرون برای برای بیرون اگر برای شما برای بیرون برای برای ها؟ روزه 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 دلته راسته سره خبر سره وکړه دلته چی هغه بدیږي چې دنه چې کوته ویده دلته راسته خبر سره کو راسته خبر سره کو وسه خو خو نه راسته خبر سره کو قدرمن لیدونکو دا هم د چمن حضوري سیمه د تاسو وګورئ دغه ازګاګانې جوړ شوې دي دروازې سوری ماتې ولډینګ په دغه حال باندې د کابل ښار ټولې ازګاګانې چې په میلیونونو افغانۍ کې مصرف شوې دي او دغسې در په دره دغسې دي وګورئ تاسو وګورئ په دغه حالات کې دي او بس چا په کې دوکان جوړ کړی چا په کې کور جوړ کړی هدف یې دننه هغه کسان چې عملي وي دلته د شپې پکې اوسېږي شیشې دروازې یعنی دا داسې پخې ولډینګ شوې دي چې بیخي یعنې که تاسو وګورئ چې بیخي د عمر عمر دپاره ولډینګ لګولی ده ورته تر څو چې دا ولډینګ شي او بس بیخي بند دي یعنې یو سړی داسې فکر وکړي دې ته چې ډېر زیات وخت څخه دا بند را او ډېر وخت یې جوړ شوی دی خو داسې بند دي بیا در خود ډک شهروند شهر کابل هستي همین جایی که برای ملي بس جوړ شده به میلیونها پیسه سره ځي مصرف شده اما نه ملي بسش درک داره نه دیگه ایش در این باره چی گفتنی داری خودت؟ گفتنی ما اینمی است بیادر گل ما باشی که باید عمل کنن قولی که میتن گپی که برای مردم ما میزنن هیچ وقت مردم ما بازی نتن با گپای ناق خودم بیادر چیزی که میکنن چیزی که مصرف میکنن سر از میان پول خرج شده پیسه خرج شده بیادر پیسی همی مردم ما است پیسی همی زحمت کشیدن مردم ما است بیادر باید عمل کنن تقریبا دو سال شده که اینجا جور شده بیادر کنم عمل قرار وجود نداره بیادر کنم عملی هم نیست کسی هم نیست که بدر گپ ما را گوش بگیره غیر بدر پودری و مردم به و بدر رفع حاجت خود اینجا بکنه بدر کدام چیز دیگه نیست بدر اینجا فقط گفتنی ما اینمی است بدر کدام باشی که باش هر چیز زودتر اینجا را عمل کنن بدر ملی بس های ما بدر اینجا قرار بگیره مسافرین محترم اینجا بیان استاد شوان بدر که بفهمیم که ما قانون داریم بدر تلویزیون داریم با احساس داریم حکومت داریم بدر دیگه گفتنی های ما اینمی بود دیگه خدا کنه بشنوه خدا کنه بدر عمل کنن بشنوان اینم یا بود بدر خلاص تشکر زنده بود سلامت باشی بخیر باشی خدا حافظ قدرمن لیدونکو دا هم بله هغه ازګاده جوړه شوې ده
او په دې باندې پیسې د حکومت بودیجه په مصرف شوی ده، بیت المال پیسې په مصرف شوی دي، خو اوس دا په دې حال باندې ده. خودت یک شهروند شهر کابل هستی، در این باره چی گفته این ناری سرمی؟ چقدر مصرف شده؟ دیگه شده جور همیتو مانده؟ سر از این بسیار بدر مصرف که، بسیار مرده که مصرف که، آخر اینه ده دروازیش هم بردیم، درسیش هم بردیم، پس سرش بدر تشنات جور شده یک دیگه. گفتیم من این مرده که بیا کتیش گاه بزنیم، بگویم بدر اینو میرقم. هم صندوق هزی را بردین، هم بدر دروازیش را بردین، هم درسیش را. جواب دادگر از یکی هست. ملی باز درک نداره و چیزای جور چیزای چیزا نیست. ملی باز بدر هیچ درک نداره نه. اینا فقط اینا میره جور کرده اینا میجا مونده به نمایش بدر کل چیزش برده مرد. تشکر لاله زنده باشید. بخیر باشید زنده باشید. قدرمند لیدون کو کتا سورا سی دلته وګوره دی دی دغه دلنه ساکتونه دا کوم چی چی دی د ټول تر نوري ته دنه کې او باکس وی هغه باکس دی هغه د پاره وسایل نه پاره غي مړه دا دروازې دغه سی ټولی ولډینګ دی او ټولی کلکه بستکړی دی چې څوک دغه اوس پنه ویني سی هغه پی وی سی د مونږ چې هغه تر نوري دا دنه هته کوم ګروپونه ولایتونه چې پیره کېدلی واغې هم کېولی هغه ساکتونه هم ترې نه وړي دي. هېڅ څه پکې نه دي پاتې، یوازې پکه دغه چار چوکاټ پاتې ده، نه شیشه شته پکې، نه دروازه، هېڅ هم نشته. نور قضاوت تاسو وکړئ، یوازې دا څو دانې چې موږ درته په تصویر کې وګورې دانې دي، نورې هم شته، نورې هم شته، تاسو ته یې ښیو. تاسو وګورئ دا دننه تصویر وګورئ. استادګاه جوړ شده از بدر پیسې ملت او بدر اینجا فعلا نه قضا قصهش هست نه جوړش کده نه یک نیمه کاره مانده فعلا پایداری خانه جوړ شده دیگه بدر این دولت باید غم از این رو بخوره دیگه نیره چی بگویم دیگه گفتنی سرمی به میلیون‌ها پیسې به میلیون‌ها افغانی مصرف شد، اما تا بال نه ملی بس درک داره نه دیگه داره. فقط یعنی میال خودت هم دیدی که داخلش پدریا خواب بود، مریضا خواب بود، تا این باره چی گفتنی داری؟ والا دیگر اگر برای مردم جای جور میکرد مثل ازگاه یک چیز زیاد جای دیگه بود که مصرف میکردن، ایره جور کردن برای این معتادین جور کردن، نه قلف داره نه دروازه داره، بجز از اینکه یعنی سیاسرایی که مکتب میرن با تعلیم با تحصیل میرن یا مزاحمت میکنن برای اونها دیگه کدام چیز از این تعمیر از یا از این اتاق از یا از ازگاه از یا ما ندیدیم. تمام روز مزاحمت اینمی ها بریم سیاسراست از این پودریا اینمی رو خب پایگاه جور کرده برای پودریا. خب اینمی رو خب خاطر ملی بس جور کرده. ملی بس چرا نامد؟ چرا از چی درخواست داری از حکومت؟ چرا ملی بس آمده؟ گروه شاید از ما کده شما بهتر بفهمه، شاید آمده باشه تا نیمه را از نیمه را کس دیگه برده باشه پول نقدش. تقاضای چی از حکومت؟ تقاضا اینمی است که ما هم اینجا پلیس داریم، امنیت داریم، اردو داریم، ما گزمش هیچ نمیبینیم. اینمی اگه گزمه بزنه اینا اینجا ششته نمیتونن. نه گزمه پلیس ما در کارت نو میبینیم، نه از امنیت میبینیم، نه از کدام ارگان دیگر. یگانه چیزی که ما میبینیم در شهر، در اطراف، در ازگاه، در رای رو، در هر جایی میبینیم همی معتادین هستن. دولت نیست. زیادتر اینمی مردم هستن. هیچ گزمه اینو شما ببینین یک بار فلم برداری کنن. اگر شما کدام تیم گزمه پلیس و امنیت دیدن باز میتونین که بگوین والا اینمی هم بودن. اونا خو هستن، اینا ششتن به جایشان. تشکر بیادم. زنده باشید. خب محترم به اینمی ازگاه را جور کرده به خاطر که سر زیاد مصرف هم شد به میلیون ها مصرف کرده سر ازی میبینی که فعلا تو در پدر شیشایش مایده دروازایش بردگی این تفاویدی معتادی ریجه خواه میکنه چرا حکومت اتجاه را جور میکنه استفاده نمیکنه از پیش؟ از وقتی که این دولت آمده دولت دسر است همیش به مفاد خود است، به میلیون ها و میلیون ها دلار آمد، پیسه آمد، اما به داد غریب نرسیدن، کلشان را جیب خود میزنن. اگر دولت باشه باید غم زیر میخورد، تیر جور میکرد، از بجای زی کیر جور کرده بود، چند نفره میگرفت همینجا برای قرارداد میکرد، یک نفر چوکیدار میبود کیر نگاه میکرد، اما یک بار مصرف جور کرده، چیزی سیری جور نکرده، مقصد پیسه است که به جای مصرف کنه، سر کسی صحیح مصرف نمیکنه. نه این دولت نیست، این دولت یک دولت چی کنی؟ با میلیون ها نفر پودری شد، 3-4 میلیون نفر دی آرزو روز که اشرف غنی و عبدالله عبدالله ششته دی چوکی ایت روز نششته که آرز جوانای ما کلش پودری میشه کلش دیر عمل میشود که عمل شیشه میزنن و تاریاک میزنن چیزای میزنن کال خو یک چیز دیگه اون آمده به نام تابلت که
که همیشه یک حقیق بچه ها کار است اینگونه کلش تابلیت کم میخورن چیز که دولت دولت نیست کل دز است یا با خائن هستن وطن پروشا هستن همیش با مفاد خود کار دارن نیک به یک داد غریب برسن و موتر ها را گفتی که بزیره که از خاطر ازی که میلی بس بیادرجان چند سال شد که رجور کده اما امیت مانده میلی بسش درک ندارد این وام دوران ایرام دعوه کنن که دوران کی بود که از داود خان که امیر قرارداد کرده بود که هندوستان کمی میلی بس ها بیان امی 200-300 میلی بس هست اما تال نامدی دولت نیست که بساز کنه بساز میکد امروز این مشکلات ما شما نمیرسیده تشکر بیدار زنده تشکر شما سلامت قدرمون دردون که داده کارتنه عمومی سرک دا چی دوستا که دا غرش سرک دا خودم دو گره چاسی سرک پا سر باندی عملیا ناس دی متعدی ناس دی خودی خپل عمل کی او دیدی جیت خم دوی استفاده کی دا ازان تا کور گرزه ولی دا نور قضاوات امتاسو وکی من که نور دوستان سرم خبری کو ده نور آمدان سرم خبری کو چوکی پا دیاره پانه چوی استاسو ملتی اغوارم دغه ازګاګانه په اړه راتوی په دغه ازګاګانه باندې ډیر زیاتې پیسې مصرف شي ترڅو دغه ملي بس راسي او استفاده ترې وکړي نه ملي بس راغله او پیسې مصرف شي په میلیونو پیسې مصرف شوي خو دغه ازګاګانې اوس هماسې خراب شي چای دروازې وړي چای کړکۍ وړي که په دغه اړه وویلې چې ولې حکومت دغسې شیان جوړوي او به استفاده بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته د ژوندي تلویزیون ټولو کتونکو ته لکه څنګه چې تاسو ویلې دا ازګاګانه جوړه شوې خو دا تر اوسه ملي بس درک نه لري او دا ازګاګانه داسې کیفیت جوړ شوې که هغه سرک رنګ یې تاسو وګورئ ټول بیخي تللی او دا نور ځایونه چې جوړ کړي دي د کېناستلو لپاره چې خلک هلته کښېني نو هغلته ټولو د نن سبا د پوډریانو چرسیانو او د نشیانو تمځای دی او که تاسو چېرته وګورئ ټول د همدونه ډکي نو حکومت دغسې ځایونه جوړوي مصرف پې کوي تقریبا په میلیونو پیسې دلته مصرف شولې دغه ځایونه جوړ شول دغه ځایونه اماده شول چې استفاده ترې کړي بیا ملي بس ولې نه راځي ستاسو په نظر باندې دغه ملي بس ولې ورکړه ځکه چې دوی خو ویلې چې ملي بس دغه دې نږدې دي راځي ستاسو په نظر باندې دغه ملي بس ولې نه درکړي ولې نه راځي دا خو یوه لنګه غوا ده چې په څه رقم دو پیسې ترې مصرف کړي ملي بس را توسه کابل کې شتون نه لري کارتنه ولاین ده د سهاره تر ماښامه کښېنې دلته به دوه ملي بس ونه ګورې څوک غټ ګاډۍ کې راځي شخصي هغه هم دا دی د ترافیک سیبانو دی او د نور شرکتونو سرکار کې شخصي ګاډي دي ملي بس شتون نه لري او داسې د خلکو د سترګو ته خاوره غورځول دي او د غلا لپاره یو ښه لاره برابرول دي نو ملي بس خو تر اوسه شتون نه لري غوښتنه هم دولت نه ده چې د خلکو په سترګو کې به تر څو پورې تاسو خاورې شیندې تر څو به خلک غولوئ نن سبا خلکو خیر شوي دي خلک په هر څه پوهېږي او لطفا د خلکو په سترګو کې خاورې مه اچوئ او صادقه کار وکړئ دا ملت کار ته ضرورت لري که مازدیګر کې تاسو د ښار طرف ته لاړ شئ یا اندر ته وګورئ زیاتره خلک د موټر سره ډېر مشکلات لري موټر نه لري ملي بس بیخي شتون نه لري ملي بس فلج دی او زیاتره خلک د وړو ګاډو پسې اخوا دېخوا منډې راوه تر اوو بجو پورې به دا حال وي او خلک ټول په مشکلاتو کې دي تاسو نه مننه خواز دغه چې د ملي بس تمځای جوړ کړی ده او مونږ غواړو چې دا ملي بس راشي او دلته باید د افتتاح وسي افتتاح شوې ده خو لکه دغه ملي بس نه ښکاري او دغه تمځای چې جوړ کړی دا د پوډریانو اډه جوړه شوې ده او دغه کوم چې دغه رنګ یې ورکړی ده که نه نو دا هم نشته نو په دې وړو موټر کې مونږ تللی هم نه شو ځکه چې مونږ د مازدیګر نه بعد د ورځې م یعنې یاره شته پکې ډارېږو پکې دې وړو موټر کې تللی نه شو او مونږ غواړو چې دغه ملي بس مونږ ته راشي او مونږ پکې باید تګ را تګ وکړو یوه ډېره غټه مهمه موضوع دا ده چې د کابل ښاروالي د مقاماتو د ارګیانو یا پارک والاو ته د بزنس او د اختلاص قوي ترین مرکز تبدیل شوی په دې خاطر چې د مالیې پیسې ټولیږي د بیمې پیسې ټولیږي د ټکس پیسې ټولیږي ګوره درې نوه ټکس حتی یو عادي دوکاندار څخه دوی ټولوي ازیت و ازار د شهروندانو خو تاسو ته معلومي ضرورت نشته چې هر مامور د ناحیې څخه پوښتنه وکړي چې ته څو معاش لرې وایي دا زر
چې موټر یو ګوره 25000 ډالر نو دغلته د شاروالی لپاره یو قوي مدیر یا مدبر هیڅ کله دولت نه دی معرفي کړی. شاروالی باید انتخابي وای، باید د خپل شار څخه د انتخابات سی وای. نو لهذا دوی تاغه پلانونه پراته دي، دغه پلانونه کې دوی څنګه کراپ پوتي کراپشن وکړي. نو هر شاروال چې راولي د ګلبیبي ورته وایي که بیبي ګلو څه بلارته یې د غني ښځې د دې په مشوره او د دغه ټیمانو په مشوره یې راولي. تاسې سابقنی شاروال په یاد حبیب زین نومېدی که څه بلا و څونی اختلاس یې وکړي، لاړې په ترکیه کې قرار کښېناستې، چا راوستې، کم انټرپول، کم څارنوالی د اختلاس نوچا وسپړنله په دې چې د لبناني شرکتو سره شریکو په هغو کې خپله غني کورنۍ شریکه وه. دغه خیانت دا جنایت د پاسه را شروع دی. نو اوس بیا دغه خلکو ته وعدې ورکول دا د دوی اوس کار ګرځېدلی وي. دا هغه سیستماتیک غله دي چې ته د کابل د ښار دغه یادی پیسېدا چې یوویشت دوهویشت نایې لري د بسته کابل د ښار زه دوی په یوه نایه کې مدیریت نه لري، په یوه نایه کې په یوه حوزه کې دوی مدیریت نه شي جوړولی. په دې اوس پیلوټ یې راوستلی، زه سلطان زوی ښه ډېر په ټوله معنا پېژنم. هغه چې یو چیرې د فلم ملک سوی شو هغه اکټو دپاره هغه یې راوستلی دي. دلته یې وروره کې جانه په څه خاطر یې راوستې، چا راوستې؟ حتی د خبرنګاران سره ښه وضعیت نه کوي. تاسې ولیدي په تلویزیونو کې د هغه کرکټر، یعنی ټول اجیر دي، اجیر خلک یې راوستلي دي که مینان دي، باشرف باشخصیته خلک چې کرپشن نه لري، ادارات یې جوړ کړه، هغه یې ټوله خانه نشي نه کړه. یعنی اوبه د پاسه را دغه دي، دا کله په نامه د ایستادګاو باندې پیسې وهي، کله په نامه د تاسې منتظر اوسئ چې موټران راځي. دا داسې سو هغه په ایران کې داسې حکومتداري ده، وایي منتظر باشین که امام زمان مې ټول چور کې نه امام زمان درک څه نشی، د دوی نه موټر څه نه کمبل شي. په دوی باندې دولت نړیوال اعتماد نه کوي، چا ته یې ورکړي، د غلو ته یې ورکړي. دوی مدیریت د داخل د شهري چیر جوړ کړي چې بیا دا موټران راسي، بیا به دا ملي بسونه وي، دا نور خلکو غریبه به دوی څنګه کوي؟ چون مدیریت نه لري. د دې ټوله جاړ د ټول عامل څوک دی؟ خپله غني دی، ټیم یې دی، چار طرفه یې هغه په کمپاین کې چې سره هغه غلی دي، نور هیڅ کوم مشکل نشته. خلک باید اوس پوه سوي دي. داسې ورځ به راسي چې هر مامور د ښاروالۍ به خپل خلک به په سر باندې په مرمۍ ولي، په دې چې خلک ځینې اذیت سوي دي، بالا خلک حوصله نه لري. ګوره زه یو خبر توکم، تاسې خپل من حیث ځوانانو، زما همیشه اصول دا دي چې ځوانان پوه سي، ځوانان هوښیار سي. ځوانان چاپلوسي ونه کړي، چار ورځ شهردار تقدیر مې کړم، په څه شي تقدیر یې زوی؟ خبره معلومه نه وي. دا موضوعات چې دي دا ټوله تبلیغاتي دي. ته دغه ملي بس دوه زره ملي بس راولي د دې کابل په دغه ښار کې چې په وزیر اکبر خان چارایاوي باندې دي، په ارزه کې پوستې دي، په ارزه کې ته دا چیرې چلی؟ تا دغه داخلي مدیریت د موټرداري یا د سکتور خصوصي دي چیرې جوړ کړي چې ته به بیا راځې وروره که جانه؟ بیا به ځې چیرې؟ بیا به دا درې زره ملي بس راولي. دا د کرپشن دپاره سیستماتیکې غلاوې دي. دا غلاوې ته دوی دوام ورکوي تر هغو چې د سقوط کېږي، تر هغو چې دا محکمو ته داسې یو نظام راسي چې دا هر یو د باندې څخه راکشي او دغه ټوله بېرته ورباندې وسولوي. ستا د پلار دي سرمایدار، مور دي سرمایدار، چې ته په اسلام آباد په دې ځای کې کورونه واخیستل، ته څوک یې؟ نو دا کار به جواب ولري. او زما خواهش د ځوانانو څخه دا دی چې بالا د دې خلکو خبرو ته بازي ونه خوري. خپل حق په زور باید واخلي، بغیر زوره نه کېږي.